Cierto José de Guarda Creta. Aja ya vamos leiva. Agam tau kola unda pani pusi mukra. Desde zanla garka. Abra wora. Sawa wora. Pade panu mane me guzara na kigi. Da dure bandu basla la kawa kana mrama. Mursha. مالا هم چل رازي اوري غصنگا خده پاك تي وسراولي آغا ديزا ما خيال ديرا لوان ديخا وست پتا مورشي اے ماما کو کی بغیر آنے را درگار ہے موسیٰ سکے اے ماما تم آگر اول دولے کے مرشوں اے اللہ پٹے پیسی والے آگے ڈوڑے پہ والے والے اولے کے مرشوں ہوئے خدای دې تبا برباد کی دا ولګي دې برج نو مګي دې چلو کو دې چلو کا بزو دې 50 روپے ولا راکنه دا 50 روپے ولا ورکا من غزان نه سار نه راو تی وزان سوال کو خیرات غواړو خیرات او سنشتا نه را خیرات غواړي او کنه الا اے ماما خبر دې تکوما ته ته لن ساتوس یو راکنه د دینه د دینه راکنه یو لوټ راکا د دینه دا خو ما د خپل جیبه خو دي دي شیفرا ورنو ما کډه دي غرکا اوه ها یو خبره ته بل نه کوما وایا ما ځان سره شاګرد کی شاګرد کوم ها بس 50 روپے ورځ بدل در کوم او زما سره بدل ته ناسي ٹھیک ده وایا دلته کی څوک زیرا سی کنه نه تب په سی پاسي او سوال به پکې وای اے ور می ګډ وډ دې زبزان دا څه کوم بس ٹھیک ده صحیح ده ها بس صحیح ده بس خو درا کنه و نو تاسو هغه څه دی او کنه دې صبر وکا انا کاغه دی هغه به مشوم را روان دی مشوم را روان دی ها ورې چې پاتې پاتې ورې کې چې لګا نیز دې شي نو एक्सीडेंट हो गया रब्बा रब्बा मामा खुद खुद नश्वर का ना मामा ये मामा तो मायो तुरंत से जगह दे शेल गुड दे ये 500 रुपए वाला राख खा बच्चे का माँ तक बच जाए तो मैं खुलेगे रुस्तम मामा मेरे बयान सुनी लोग जा मायने नर्जे ये بس تراشتا تا ولی زما مرد خو کونو جو خر ده زاس پتا ته بده بوج بیا راجا اجا یو خر قدم بودی بس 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 تو ګره ده تو ګره ده دلی ها اے ما ما اے تو د د د اخو زمونږ د کلی نعیده ها ته وپیژندم دغه په تاسو ګرځم پرون چې مینه لبیښت جوړ کړل کین چې نه پاتې شوی دا خدای دې به دې خر کا پیمان کا دې پریدم قسم په دې بجو ما به تاسو به جوړ خپل بلار را نو زور ته ما ویني یو نه تختې انا خبره مشرانو ته لاړلا دی باسا خا او زما غرور نه دې سکوم